اچھا اچھا ڈزو کا خود دروار دی اخم ساده زی بچانتیو الله تعالی خو ریس په ګولې سوړ کې چې دما اړه سوړ کو دما اړه غرق دما پړ کې سوړ جوړ کړلې بچیا زما رور جی یو ډز دی ځکه لګیدلې دي په دې ما شومان چې کم ځای ناس مو هغه په دغه ځای باندې لانجا چولې ده او دا دویم ډز دی لګیدلې دي پروانه کې لګیدل شي زب ځان دی کاندې تو وردم دنه مزه بچم نه دې دوړه زمو لګي ماما زوی را لګي او د ترورې دوه زامن دوه ځوانان دوه شزلمي هغه کتلې ماشین د سینې ولې او زما ماشین قطع کوم دی برکې زی قطع کوم دی برکې او وته مې شرور رور مې ولګیدو وجه صد جی وجه د 50 روپو یو لوټا د جی د پاتیش د پاتیش د پلارونه لیدو د پلارونه لیدو پلارې پوستر کو مطلب دا رده چې ونه دې بل کلر غټیږي او کله به دې وې دې چې راغټشي د 50 کال شته پوس پکې کنه پاپا بچات پاپا بچاته وي او د وخت مسلمان چې کلمه وي دا دا داوه کوي چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم زموږ پیغمبر جی الله الله په کور کې مسلمان ولر د پغ باندې سکي چې راغټ شي د پلار وته ډیر زیات سترګې کنه کمزور شي وجود ګیر سپین شي یاره جی دا خو ما په ډیره خوارې لوي کړی کچی کوټه ده کچی کوټه نه پته لري اسپو ګم اسمان نه بس کو مدو می دیو دیو سلور می دبل دی یو می د دو می د مسکین دی او سلور می د ګل سو مجان دی نو په دې بد سو کو م بچی د دا نو وس نه ګرځي ځان یو سیره لوګان لوړ یو دو وخت ځان لبق کړي چې خوروي بګي کړي چې روټي وسره وړي ما خامې د ته زپر شوم دلته ما دارو لوټه سره زړه خوري زرا علم دی کی ولا علم دی لوټه د ناس یو لوټه نه چک ویل چا په سی ګټ کی زلا علم ګور دا وړو ته مې ویل مې سې کار وکړ چې زاله نه خورم او زما چې کمی سټول کیږي حال ته خلې به چې غساله نه خوري زاله نه ولا ورو جی خو بس هغه سات به دړو نه خوروزي کیږي دړو نه به اوزي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګورئ وامی عدالت او زم تاسو قربا آیا شجر د جمعې ورځ ده د الله کور دی او په دې کې د الله د یاري مونږ وکړو لاس مو شت کړو دغه دعا مو کړ چې الله پاک زموږ مور خپل رو بخي او بیا مو چې الله پاک مونږ مو بخي او د بدو نه مو ساتي د بدو نه مطلب دلته مراد چې د الله مخلوق سره مونږه صدا سي فيخه ونکو چې دا غي د لقبل الله زمونږ نه ناراض شي دا په کم د الله په کور کې چې جی موجود یم دلته د ماما زوی را لګي او د ترورې دوه زامن دوه ځوانان دوه شزلمي هغه قتلې وجه صد جی وجه د 50 روپو یو لوټه ده جی هغه 50 روپې چنن سبا دغه سهمیت په پاکستان کې نشته چې د گاون یو ماشوم پیسې غوړینځین چې د وخت یو شازلمی غل 50 روپې ورکی دا واخله نو د 50 روپو په ایواز کې دلته دوه خولې شازلمی لاړل د چا دنیا د چا خونه پیړنګ شو رور را سره موجود دی د لا کور دی او د لا په کور کې خلق دغه سوال کوي چې الله پاک د بدو نو مساته او په حدیث شریف کې راځي چې د یو انسان قتل دا ټول انسانیت قتل دی او چې بیا د الله په کور کې ته قتل کې نو دی بسونه ګناوي دا د سوچ نم بخار ده ستاسو په دې غم کې مونږ غوړو باندې شریک یو یقینا نه چې ظلم شوی کو ساده تر ماماز وی کړی د کوار چا کړی خو ظلم ته به ظلم چې جی وایو دا الله کور دی الله کور مخه ته ولاړ یو کم چې وفات شوی دی نو دستارونه دی جی دا زمارونه دی کشران دی مشران دی دا زمانه دوانه کشران دی جی زمو شاري ما ټول کې زمو شاري ما واقعي سره غلې و ولې د سار په مونږ کې چې دین دا پی خراله یره جی دې سړی سره زمونږ سو دې ټول کړی ته پته لګي چې د سره زمونږ سره پوله پټي جداد د سي تقاضا نشته چې موږ زمونږ د سره وا
خو بس پته نه لګي د سنه بیا ډکه ونو پیسې صاحب حساب کتاب یې نیمه پیسې خدا زموږ دا دا کشر ورو چې کم زمانه دی مسکینه دا ماما مې ځانو کې هغه په جوغ جمعه تر راځي چې دې راشي نو بس خپل د شر دم یا کور کې یې دلته وږي خدا به ځان د جوغ را رسې بس دا خسار کې راغی او بس کور کې د شر دم یو کړلو جمعه تر راغې د سنت هم کړلو ار څوک دا لوټه ډکه کړی د غځي کې او ټولي کې خودلې چې زرا بمبا به خلک نه وي او په دې لوټه باندې به خلک او د چر دامو کې دی منځ کې بس د موس کړی دی یو زمون دی کلی اغه سرته یو کور دی دا ماشوم دی ځکه ولاړ په دې بمبا او د وته صرف دا نه ویلي چې دا بمبا مو واخه زما دی مسكين رور وته وي چې تر بچی دا بمبا مو واخه لا لوټه والا تیار لوټي د خلک منځونه کې د بمبې پر دې دی ها پر دې دی جی زمون خپل لگا د سی دا وند ها واه هغه بس دا د زویرا پښ دا خو دا خبره ورانه کړل دا وته وی شیره ما وران لیک ولا پلا راواز ورک چې ولا ورانه نه دا وته چې ګلالا کنزل منی لري کړي نه مو وسه سپېړه ور کړې خو مخه وته سم خبره وکړله خو زه دوی دی چې خلو والو زما دا مسكين نور چې کم دې جمع سره مونږ کو او دې را روانو زمون دا کشر چې کم دې ګل سمد د دغه ټیم کې د شاردا موکل خو دې د کوره را رسیدلې جمعه ته خو دنه جمعه تلې ده خو دا د مسكين چې کم دې د سره خلو والو دي چې بیا ولاړو د مالا کور ته صرف ځان نه خلاص کړی کور ته راغی مالې आवाज راغی چې شوکته او امزه ما وته چې لګه زو سرخانه کې مدرلې ما یره ما کمی سیستی و بنین می غاړه کې خو ما دې کمی سچو مل الله بخیر کی تم منځ ته ځان تیارو او جی زو سرخانه رو ودم سره کمی سم اچو خبسو زه د خواله زلا نیم را رسیدلې خو دې کې یو ډز شو زما د ماما زوی دی دې ځکه خو نشته دی خپل لري جمال نامه ده په لومبی ډز جی اغه لګیدلې په دویم ډز د زما رور د سی لګیدلې چې دلې غي دا د دوورو نه علاوه بلم پکې لګیدلې بلم زخمی دی جی ها هغه زخمی دی په دې ګوتو باندې لګیدلې په دې خلاصیم لاسې کو خلاصین به دغه ټیم کې دوه توش ګلاله ډز مکوا د دې ماشينه ان ویلې ودو ته داس مکو ودو شینی راغشت او جی ماشين دی او ودو ته ګلاله داس مکو واخه خو بس دانه د بور د کور نو خي جوړ را خوشي شو ما چې نیت راغلی نن به ضرور وجنم ټول به وجنم لکه دغه دغه کسان به کې ډیر دی خو بس زما ته ماماز وی چې ولګي زما دې رور ولغي ور کول نو کوسې مخ ته راغله کېدلې زه دې بدل غي ور کوم زه به دې دن نکم نو دې سالم ته ماشين را واړو دوړه زه وښته شابیر ته لکه زه چې زه تعالی غي در کوم نو زما شاشي او د ماشين تا ته مخ وي ماشا باندې ډس په شابه باندې ډس کړې دې په دې ګس وګه باندې لګېدلې یو رور دې په جمعات کې لګېدلې یو کم زه دا سومه چې کم دی کنه د سره ما په دې ماشين باندې اته منټه لس منټه جی شرمول کړې دي ان خطه ما مې ماشين به تخلم چې پاره ته خدای پاک مال دغه ټیم کې دانه همت را کړو چې ما ماشين نه پرې خدو خو خله مې بنوا چې رور مې مخامه خو لاړ شي رور د صرف دان ویم چې اخوا شا شپېلې ته بيخي مخامه خل ته اخوا د شا او د مال کې خدای نو خو جی غوي را باندې سلور او زوته یوازې او سلور نو یو پلار او درې بچیو درې بچیو یو پلارو ودا غټینګ زما رونه لګیدلې خلک پاغي شو ما د سره لانجا چوروداره چې زما ولګیدل د امام ته نیولې نه نه د ما د نورونه چې ولګیدل دی باندې خلک راټول شو د گاډو تا چول او دا یو او دا کشر چې کم دی عدالت زما د وړاندې ولګیدو وته مې ویل ضرور دی لوي تاسو کم ځای کې دی ځکه جی زه دارو مې دلته لګیدلې او جی زه وسره پدې ځ باندې ختمې پدې ځ په دې باندې زین ختم د ماشين د سینې ولې او زما ماشين قطه کوم دی برکې زی قطه کوم دی برکې او وته مشر رور مې ولګیدو او دا غینه پس رور دلته د الله په کور کې ولاړ دی جی او د وخت مسلمان چې کلمه وي او دا داوه کې چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم زمو پیغمبر جی الله په کور کې مسلمان ولاړ د پاک باندې یره بچی دا د شي تاسو خو دا د شي یو ظالم سړی دی کنه چې نامې جمشید د زکه تعالی مکنه د خلک بوشي به قاتل نه مسوک نه اخلي ځان به کو دسا یره جی دغه پلار دی د زګین دی پلار دی د به اذان کو د به اذان کو پنځه وخت اذان بد کو خو چې کله دا ظالم دی جمعه تراغه نو اذان بد کو خو توبه خدای توبه د الله دغه خو خلکو به دا ګوتی به دی غوګونی کی خو د بانګ بچانه ورېدو د بانګم یو خپل ترس وی یو خپل आवाज وی دلته سوډه زو کړه سپور ور باندې زما رور جی یو ډز دیزه کې لګیدلې دي پ
پدی مشومان چې کم زیناس مو غ پدغه زبان جی لانجا چولی دا او دا دویم ډش دی لګیدری دی پروانه کې لګیدر شي زبان دی کاندې تو وردم دنه مزه بچم نه دی دوړه زمو لګید خو د سره ما لانجا پدغه زې کم زیډس کړو جی پدی ګس سینه باندې دوړه ډز لګید ډایرک پس ما و تا قاتل د سینه شي موته نه قاتل دا زما د لیدو خبره ده دا امیر سیم مشرور شه دا کشر چو دا کشر ټولو کشاری دی دا ټولو کشاری دلته لګیدل شي مونږ کو جمعات نه وروته شه ډز شوي چې زه ورشم نو مزه اخره به بس مرګ نیول دي سبره تو وې منو نو بز دات سو وې ما خو بس هټې مو خورې تیر کو ما نه چې بکور را تن نکړل زما بدل شي سانوا زما د کور شي دو جنازي وتی ما له خلکو ته بي الو بس ایرو نه په پالنګ ما دي خيږي مې ټم سي ډورې را روان دي مې خلکو یو را روان دي خلکو زما ټم لري روان دي دا غشخړه شروع شوې د دې جمعات نه د لوټې په سر باندې کله نا کله اکثر زموږ په زړه ډک وي خپل گاونډي ته خپل رور ته د ماما زوی او د ترور زوی چې دارونه وي کله چې د ترور په زوی باندې سخته راشه د ماما کوره پورې منډه وي ماما دا د دوو میندو یو کور وي دا د سختې کور وي خو چې د ماما زوی راځي او د ترور په زوی باندې ډس کوي او د پردو نه څه ګیله کوي د دې ځای نه کومه شخړه شروع شوې ده ورزو دا وی په سلو باندې خوم بودریګو او بیا به د هغه مور سره خبرې کو د کوم مور چې زړه روان شوی چې داس د هغه د کور شوی د کوم کور نه چې سالو راځي د کوم کور نه چې خور د غته ملري چې د غ زینبا زمار واره مال سرولي د وخت نوړې بروزي د هغه کور نه د ټوپک ګولې راځي ورزو سلیتا اور بیا با ضرور هغه مور کې سر یو څو خبرې کو درد بتا ستې دي زما کم معنا کشر دی مسكين نامې ده نو مدې تم چې ډیر د برابر کو بس نه برابر دې موږ ویره خبر شې د یو ورور پکې پخې شو چې ما پرې سور لس کال کله چې کې تیکل دغه کمرې مګزان لسا د کړل مسافرې کې مې ساز کړل خدل ته زو کاروبار زنګ ډیر زیات خرابو نو ما دې نو ته شهر زبان نه کراچي ته زم کشر له خوده واده نه وکړي کشر له میږي واده کړی دا سلور بچی دی مسكين چې کم دی دغه دواله کانی دی دې کوم د الله ورکړه دا یو ولا خوده ورکړي دی دا ماشوم دا ولا خاص د الله په نامه تا ورکړي ما ورکړي بچینو چې سلی راټول شي ما زما د ورندار ودی بچړل د نور ته به کتل چې خدای پاک ویل بچی ورکی مال نه راکې نجی زما په دې زبان د واده کوټه وزړه کوټه وزړه یک برنده کې ناس ما ولرا له ماته غي توکل مې ورندارې خپکی غم و دې پاک دا مال الک را خو جینې را کړل دا بدستای وي زما بني ما چې خدای پاک جدا الک را کړ دا پلار ماته ز دکان کوم کمیس مستو کار مې کو او ټلیفون را توګه شي شوکت مې هه مبارک ته شمه خپل مشلاله ما ته یاله خدای درګه سی صاحب کوم ته د ټینګی نه ما وته می پلان اړه میکلتی ما وته می نه میکلتی ما د چې راته زما رول به ما په پیټ کې ناستو او دې ځان ته چولیو د نمور په نه دی وړلې چې د نمور په وړلې دی د یو غنټې د ورکړې دا بس ما وته می بس د پوغ د دوه ما زما کمرې ته بیا مرول چې ما سینکو او ما خلو تم پرې نه غوډه به دا زما ډیرور ته ما ویلو چې دا به دا لکت کوج نه دا به ستا وی ډیر خو غرور بس نور به سره ما سره کړی ویجی نور سره خبرې یا اجي سیب والد سیب دا اجي دا می پلار دی جی کاکا سنگه اما خیر شکر لله سات موجود وی اجي جمعات کې وی او جی بس جمعیت داسې خبره ده چې مسلمان لپاره خدای مسجد پیدا کړی دی او مسجد ته کې هر سړی هر مسلمان بځي بچی چې راغټ شي د پلار ورته ډېرې زیاتې سترګې که نه کمزور شي وجود ګیره سپینه شي یاره جي دا خو ما په ډېرې خواری لوی کړي کچې کوټې نه پته لګي ځکه چې ما دوی دا بازار کې دیاړي کړې ده ما دوی دا ریړه کړې ده باقی دې خرسي کړې بروت ما د سبزه رړې کړې لیکلې دام کړه پته ده ما په پیښور کې دلته دوی لا داسې سودا هغه چاړې چاکوار چې ورته وایي هغه مې خرڅ کړي دي خو
خو دوی له باغه غریبه در لوي غریبه غ خپل مناسب چې سره دوی نشي به کې خدای را رسول زه یو او دوی ګرو پاسه لګه چې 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 د مور د زړه ډیر نرم وي او سلام کوم دې نر دې نه ما نه د ګلینا غشتره بچیا ما نه د ګلینا غشتره زما د بچی مړ کړې دي او خو مرواره دي مو یو خدای نه دوه باندې دوه ماشومانه پرې شپه کوم ماشومانه نه وسو کوم دوه مې د یو دی او څلور مې د بل دی یو مې د دوه مې د مشکین دی او څلور مې د ګلشوه مجان دی نو په دې باندې څه کوم بچیا وای خدای دې مرشي والله دې الله دې راضي شي په دې خبرو نو خره چې رانه په یارې په دوستۍ نه دي تللې خره چې رانه په د نکارې نه دي تللې په خسته کور باندې تللې دي او خدای دې دا خپل مغفرت نصیب کړي او چا چې ډزو کا خو دې ورواره دي هغه هم ستا د زوی بچیان ته وو الله تعالی خوري په ګولې سوړ کې چې د ما اړه سوړ کو د ما اړه غرق د ما پړ کې سوړ جوړ کړلې بچیا سوړ را له پړ کې جوړ کړلې نو په دې بس په دې په ما چې ما نه ومګ څه کو د ما نن لس مور د چې د ما بچی مړ لري د ما چې کوم اندام نه خوګيږي او په دې د مې په دوستو سره به کوم ځای خوګيږي تاسو به خوګيږي او خلاص به خوګيږي تاسو به خوګيږي او خلاص به خوګيږي مور ته مور شي او به کنه زما د مور د زخمونو د زلو په سر راټول شي چې مزمن گرفتار شي توبه خدای توبه دغه چې به دې ستا بلاس خوګيږي او ستا مخ په خوګيږي ته چا ته پریاد کې ما ته خو له کوکه کنه یا خدای ته زما مور څه غواړي اوس دا مور ته څه غواړي چې بس زما نه دې بچو عبادت وشي چې پر له ذات بس دمګي راکړي دا خدای به چې لا لمړ کړو دا دوه می پاتې دي نه وي خو ځان لته نه چې کولې نه دي نور به دي نور د غریبانو له بسو کې دا خو ما ته پاتې شو کنه یا ما ته پاتې شو کنه دې کور ته تاسو کته شي دا روان کیچن کچا کوټه او ډېر غمونه او ډېر غریبي دا یتیمانان کم دي ټول راول دي په مال دا وړ راول ټول راول ما وړ ټول راول خوش خوش د رحمان ورو دا کور او نور مور سلام روان شو دا کښه روان شو روان شو راشه راشه دا چې شپږ دی په دوه بیمار دی کوټه کې پراتې دي تا کوټه کې دی او جی دا مې جی بیګا بوتل یو نه میرا وسته او دې چې کومه دوی غا په کوټه کې پراتې پلار پسې نه جوړي کوم خبر ته پلار یادې فاویس کو د دې بیسې ویرا کولې په دا ورځ ته سوي لو په مخام باندې زار غو بته ودې مخام براغلم نو مې روز ویرا کوس خبر به وسره کول غپ به وسره لګو کم یو د سره پاپا به سره غپ لګو نو به وسره کول سی دا ته په دا مخام سره خبرې کړې وي شنولي وسره کول چې دې خوشاله شي چې له کار نه براغه د شپې شپې باندې ته ته چې را غوړي مو میاشتو چې دې ادا یو دا پاتې شو دا پاتې شو دا پلارونه لیدو دا پلارونه لیدو پلارې په سترګو مطلب دا رده چې ونه دې به کله راغټیږي او کله به دې وې چې را غټ شي د پنځو کالو شته پوس پکې کنه پاپا بچاته پاپا بچاته وي پاپا چې به تاسو کې چې ما پلار سوشو سوشو او دا ما وړه ما شومان دا نه خبره دي په جړه شي یا بو ته مو چې راځي موږ لزان سره چترال نه جورا به وروړه چې دوه جنازي وتی د ما شومان مم خیرانو چې دلته غو قیامت غوا به نو وړو مجدا څه چل دی خو وړو نه پېد خپل لو په ټوګه ټخارې کولې غم خو زموږ پړه کې چا کو نه چړې د نه کې دې بار کې دا ما شومان زین وخت مور ته پجړا شي چې په بوتو وای چې راځي نو موږ لزان سره چورابه دستانې یا ټوپې وغیرہ کنه دا شي زونه راوړه هغه همیش د پر شوکت به یو منټ لره شي د چا د کور نشي جنازه وتی هغه ته دغه د درد پته وي یقینا دا
چې کله مې د مور جنازه په دیوګه کړو د کور نه روان شو نو هغه درد د نه زغملو درد دی. دا ورور هم دغه شان ډېر زیات خوږ وي، بیا چې د لسوک ولي نو دا په ژوندانه باندې مرګ دی. په ژوندانه د انسان نه روح وځي، او بیا چې دوه جنازې د دوو ورونو وځي د دې سات نه کافر هم خدای وساتي. څه غواړي د ورور دپاره؟ یاره بس د ورور دپاره جی دا ماشوم چې کوم دا ته خو که نه نو دې کشر ما ته وویل چې ګلاله زه د دپاره چترال ته ځم، او د ده دپاره به لږه خوشحالي د در ځان نه سازم، ستا دپاره به یې سازه کړم، ځکه چې تا څوارلس پنځلس کاله کرا چېږې تېر کړل، تا نه دلته غم سیک او نه دې خوشحالي سیک کړلې وطن کې مسافر جی په خپل وطن کې بس نه شو مراتلی دې رون د بې وسیا ده چې ما کتل نو زمانه دلته راتګ نه کېده خپل خپل دړه چې مصب دغه کېدل به ورسره ما کوو. مور وایي چې قاتل اوس هم رنګ کې دمکي کې جی بیګا مونږ له اطلاع راغلې ده دا ټاسپر مر چې کوم تا ته مخامخ کاری لس نیمې بجې وي، او زمونږ له یو پړوسي دی هغه د بار ځای کې کښېني سګرټ مګرټ څکي نو ما ته یې وویل چې هلکه ته ګوره خوب بیدار کوه. ما یې ولې ویدي ځای کې چې څلور کسه ولاړو خو مونږ راغلو خو داسې مونږ خو نه پېژندلې اواز هم مله ور نه کړو. ما وی زه بس الله نه به خیر غواړو دغه دوی مړه کړه مې دا خبره زه دا دوه نور هم ملکي زما پرې جایداد دې کښېني. پولیس څه وایي؟ پولیس خو جي دغه وایي چې د مړي په ورځ دوی ماله جیرې بس راښکاره شوي، بیا نه دي راښکاره شوي. زما دوه پیرې تاڼې ته ورغلې، ما دوه خپله ورغلې، درې پیره مې دا رور ورغلې، یو پیره مې جي دا پلار ورغلې. هغوی مونږ ته دا دغه کوي چې تاسې ماله نښه پته لاګه شي، تا نښه پته در کړو نو بیا ته څه لپاره حکومت شوې چې زه به پسې ګرځم؟ دا خو دستا زما کار خو نه دی، خوش ماله چې اډرس لاګه شي پلان کې ځای کې نه زه پسې یوازې هم تللی شم. چوس ته ما ته چې ته ماله نښه پته راکړه او زه تا ته اطلاع کوم نو تا ته چې تا اطلاع کوم هغه به هغه ځای نه واپس تللی وي. دا ډیوټي خو ستا ده، قانون خو ستا دی، زما خو نه دی، قانون ستا لاس کې دی. او مجرم دلته لا ګرځي، مجرم چرته هم نه دی تللی جی، چرته هم نه دی تللی، دلته چې ګرځي را ګرځي خو بس پړم باندې ډوډۍ پخېږي. او خدای دې هغه وکړي زموږ د ټولو مسلمانانو کې بس خیر ان شاء الله. کور دی کچا دی او په جیب کې دی کادي اعظم نشته نشته جی. دا مې زه به تاسو په بیا مې یو خبره وکړم، زما پنځه څلوېښت ورځې دلته برابر شو زه کراچۍ نه جی راغلې یم، او زما دې مسکین رول دغه نغارې چې کلمه راته تېره کړم ګناهګار به نه شم، خو د ده په کټوې ما په دې نغارې نه ده سې کړې چې یاره ده یو ماښام سالن پوخ کو دې بچو ته وچې راشه ما سره سالن وخوره. وران وران پاتې شو، ده به جي د ماښام او د غرمې غریبي ده کنه منګی د غریبی د دا نه وس نه ګرځي ځان له یو سیره لوګان لوړو یو دوه وخت ځان له بخ کړی چې خوروې بګې کړی چې روټۍ وسره خوړلې نو ده وا خپله لنګه وه او بچی به پخه کړله. نو زه یو ماښام ده ته زه پر شوم دلته چې دا ما دا رو لوټې څه زره خوري سره عالم دی کې ولاړم دې ډوډۍ ته دې ناسې د ډوډۍ نه چک وي د چایو پسې ګوټ کوي. زه لاړم ګور د وړو ته مې ویلې مې سې کار وکړه چې زه سالن نه خورم، او زما چې کمی سه ټوله کېږي هغه هلته اخلی بې زه چې هغه سالن وخوري چې سالن یې ولر وړو جي. خو بس زه هغه سات مې دړه نه خور وځي که چې دړه نه به وځي په دغه ټایم هم زه جي یو ورځ لکه څنګه چې نن ورځ ته مې وویل چې لکه زه به سبا ځم نه ده ما ته به جواب کړي چې ګلاله ته به سبا نه ځې فرات نیون کې هم ډوډۍ دې په ما یو تو روټۍ نیم په ما ده. ما وتې چې لکه تا سره پیسې نشته دي او ته دا کار مه کوه. ما ته وایي نه ما دې کې زموږ یو ترز وي دغه سره یو څلور ورځې کار وکړي زه راغه نه پیسې والم ما هم به ټول راټول شو ډوډۍ به وخورو بس سهار به بیا ځي. بس کا بس د یتیم نه بیا قاتل جوړ شو، یتیم نه دهشتګر جوړ شو. کله چې د وخت محافظان د کچا جونګړو کې ژوند کوونکي له انصاف نه ورکوي نو د وخت یتیم نه بیا قاتل هم جوړیږي.
داغه نه به دهشتګردم جوړیږي او داغه نه به د وخت هغه تور ځناور جوړیږي چې خلک ته نفرت کوي. خو دا نفرت به نه کوي چې دغه یتیم مسکین چا چې خپل پلار نه دی لیدلی داغه په پلار باندې په جومات کې ګزارونه کېږي. د دې ورور دغه درد زه تاسو ته نشم ښودلی. کله ناکله ملګري موږ ته ووایي چې تاسو ته خو صحافي ته ولې ژاړې؟ زه ورته دا خبر وکړم چې زه خو صحافي یم، خو دې ځای کې زړه دی که نه، زه انسان یمه، داسې ورونه به لرم، داسې په دې پښتنو معاشره کې به ژوند کوم. د دې ځای ډی پي او صاحب انویسټیګیشن صاحب ایف آی آر شوی دی، ښکاره ملزم دی، نمبر هم ټریس کیږي، پار یو سیزم لوکیشن هم ټریس کیږي. چې یو انسان ځان له رزق نشي روړی، ځان له سل روپو کیلو لوګان نشي روړی، نو هغه به تا له لرې ملزم کم ځای کې ټریس کړي. یقینا ده چې په دې کې پولیس موږ سره کومک کوي او دې کورنۍ لپاره د زخمونو دغه مداوا کوي.